بسم الله الرحمن الرحیم. زه بختیار شګیوال یم او تاسې ته ښه راغلاست وایم. هیله ده چې ټول به روغ جوړ یې. راځو د مایکروسافټ وینډوز 10 لیکچر ته. تېره ورځ مونږه په دې ټاسک بار کې چې به رایټ کلیک کړو پراپرټیز ته به رالو یعنې ټاسک بار سیټینګ ته. په دې کې چې دی مونږ د ټاسک بار سیټینګ خبرې ټولې تشریح کړې وم کړلې. اوس راځم په دې ځای کې د سټارټ خبره کومه چې آیا مونږ په دې سټارټ کې کم کمانډونه دي او کمې کارونه دي او کوم یو څنګه دا مونږ یوز کوو. په سټارټ کې چې دی لومړی خبره شو مور ټایل ان سټارټ، مطلب یې دا دی چې کله مونږ په دې سټارټ بټن باندې کلیک وکړو دې ځای ته چې دی د دې ځای نه راوخله د دې ځای نه دې ځای پورې دې ته چې دی ټول چې دی ټایل ورته وایي ټایل. په دې ځای کې چې دی دلته چې دی دا موږ ته داسې لوی کېږي لږه د دې ټیک مارک په ان کېدو سره دا چې دی پراخېږي دا ټایل. نو که کله زه دلته راشم او وغواړم چې دا پراخه کړمه د دې لپاره به تاسو راځئ دلته په دې سټارټ کې او په سټارټ کې چې دی تاسو به دا ټیک مارک به آف وي دا به تاسو ځان سره آن به کوئ. چې کله موږ دا آن کړو او بیا راشم زه دلته کلیک کړمه د کلیک سره چې دی موږ سره په دې ځای کې دومره اندازه چې دی دا ټایل چې دی اضافه شوي دي. که چېرته موږ دې ځای کې زیات شمیر ایپس چې دی دا موږ پین کړي وي نو بیا چې دی موږ سره دا نوره هم فول کېدله او فول راتله. همداسې چې دی بل کمانډ چې دی بل کمانډ پکې ایپ شو ایپس لیست ان سټارټ مینو. شو ایپس لیست ان سټارټ مینو نو مطلب دا دی چې کله موږ په دې سټارټ بټن باندې کلیک وکړو دې ځای کې چې دا کومه پروګرامونه دي دا پروګرامونه ښایي دا ایپس دې سره وایي څه کول غواړي. زه وایم چې دا ماته پټه که دا ماته مه شو کوه صرف ماته دا ټایل شو که. نو تاسو به دلته راشئ او دا ټیک مارک چې دی ګوره زه راځم بیا دوهم ځلې رایټ مې کلیک سټارټ ټاسک بار سیټینګ ته رالم او په ټاسک بار سیټینګ کې چې دی دې کې به موږ راشو دلته سټارټ باندې به موږ کلیک کوو. په سټارټ ټیب کې به موږ راشو صرف دغه ټیک مارک چې دی شو ایپس لیست په دې باندې به زه کلیک کړم او دا به زه آف کړم. اوس چې زه راشم دلته وګورم کلیک کړم نو اوس چې دی موږ سره صرف ټایل پاتې دی او هغه چې دی کوم ایپس چې هغه ما سره هیډن شوي دي. که زه بیرته راشم او دا چې دی بیرته آن کړم نو موږ سره چې دی په دې ځای کې به ماته بیرته چې دی دا کوم ایپس چې دي دا به ما سره یوز شوي. بل کمانډ چې دی دې ځای کې دلته شو ریسنټلی ایډنډ ایپس دلته ما کلیک کړی دی په دې سټارټ بټن باندې دې ځای ته چې دی ریسنټلی فایل وایي ریسنټلی ایډډ فایل وایي چې دی موږ یوز کوو د دې ځای نه. زه وایم چې دا ماته مه شو کوه نو صرف تاسو چې دی دا ټیک مارک چې آف یې کړه. اوس راشئ دلته د کلیک وکئ. اوس چې دی ریسنټلی فولډر چې دی زموږ سره هیډن شو او هغه چې دی موږ سره اوس نه شو کېږي. که زه غواړم چې بیرته راولم نو صرف تاسو چې دی دا ټیک مارک چې بیرته آن کوئ نو موږ سره چې دی ریسنټلی یوز چې دی ما سره بیرته یوز شو. بل کمانډ شو موسټ یوز ایپس د دې ټیک مارک فایده دا ده چې او کار یې دا دی چې کله مونږ په دې دا مونږ آن کړو هغه پروګرامونه چې مونږ یې زیات استعمالوو دا به مونږ ته په دې اول سر کې شو کړي. زه به راشم دا به آن کړم او دا چې زه کله آن کړم نو مونږ سره چې دی په دې ځای کې هغه پروګرامونه چې مزې یوز کوم هغه مونږ سره چې دی په دې ځای کې اول چې دی مونږ سره پراته دي. د ریسنټلی فایل نه وروسته چې دی مونږ چې دی ګوره فایل ایکسپلورر دی وینډوز میډیا پلیر دی ورډ پروګرام دی ایکسل دی او وروسته چې دی مونږ سره نور پروګرامونه دي. که تاسو وایئ چې دا ماته مه شو کوه نو کلیک که دې باندې دې ټیک مارک باندې تاسو کلیک کوئ او دا چې دی ځان سره هیډن کوئ پټې کوئ. اوس چې کله تاسو کلیک وکئ دې ځای کې مونږ سره چې دی هغه یوز موسټ چې دی هغه مونږ سره نه راځي. شو سجیشن اوکیشنلی ان سټارټ دې ټیک مارک کار دا دی چې دلته مونږ سره په دې ځای کې زه دا آن کړم نو دلته چې دی زه راشم بیا په دې سټارټ کې چې دی همدغه ځای کې مونږ سره یو فولډر پیدا کېږي د دې سجیشن اوکیشنلی په نوم باندې مونږ سره چې دی په دې ځای کې فولډر پیدا کېږي. هغه فولډر چې دی مونږ د دې ځای نه ځان سره پټولی شو او شو کولی شو. نو دا چې دی په دې ځای کې اوس ما سره خو نشته دا فولډر خو که بیا پیدا شي یا تاسې سره یي نو دا فولډر تاسو په دې ځای کې د دې په آن او آف باندې شو او پټولی شئ. بل کمانډ پکې یوز سټارټ فل سکرین. یوز سټارټ فل سکرین نه مطلب دا دی چې ماته دا کوم یو ټایل چې دی دا ماته ټول فول سکرین وښایه
نو تاسو راشئ دا ټیک مارک چې دی تاسو صرف دا ټیک مارک چې دی یو سټارټ فول سکرین چې دی دا ټیک مارک آن کوي. اوس راشئ وګورئ اوس چې دی موږ سره دا وینډوز چې د فول سکرین شوله. فول سکرین مطلب دا چې د وینډوز 10 په 8 په شکل کې شوله. نو دا موږ د دې لارې نه جوړولی شو. او که ووایو چې ماته نه بیرته چې دی خپل عادي حالت ته راکه نو راشي چې دی دا ټیک مارک تاسې آف کوي بیرته. اوس چې دی موږ سره په دې ځای کې چې دی دا نه شو کېږي. وروستی کمانډ show recently opened item in jump list and start or the taskbar in the file explorer quick access. کله چې وای تاسې راشئ دلته زه به دلته په دې ډي سپیسي باندې ډبل کلیک کوم. د ډبل کلیک نه وروسته چې دی زه به دلته راشم په دې ځای کې او بیا چې دی زه د ویو ته راځم او په دې آپشن کې چې دی کویک اکسس چې دی زه د دې ځای نه یوز کوم او دا ما د دې ځای نه اوکې کړ. اوس چې کله زه وینډوز کی پلس ای وهم وینډوز کی پلس ای نو چې دی په دې ځای کې ما سره ریسنټلی یوز فایل پراته دي. دا ریسنټلی یوز فایل زموږ ټول د دې ځای نه راښکته. دا چې دی موږ څنګه وای دې سره وکړم دا زه ته ریموف کوم. نو زه وایم چې هو راشئ نه ټاسک بار باندې رایټ کلیک کا ټاسک بار سیټینګ ته راشئ. د ټاسک بار سیټینګ نه وروسته چې دی نو د دې نه وروسته به موږ راشو سټارټ ته. په سټارټ کې چې دی تاسې به دله وروستی کمانډ چې دی دا به صرف آف کوي. چې کله دا موږ آف کړو نو د دې ځای نه چې دی موږ ته چې دی دا کمانډونه چې دی ټول ګوره دس فولډر از امټي دا یې موږ سره ختم کړل او د دې ځای نه ریموو یې کړل. که نه یې غواړئ بېرته وایئ چې ما ته دې راشي نو د دې ځای نه چې دی دا تاسې آن کوي. وروستی پکې بل کمانډ دی چوز وچ فولډرز اپر ان سټارټ. د دې کمانډ کار دا دی وایي کله تاسو دلته کلیک کوئ دې ځای ته وایي دا ځای یادوئ. دا ګوره دلته چې دی ما سره دا فولډرې پرتې دي دومره دا تاسو لرې کول غواړئ او که دلته نور هم ایډ کول غواړئ نو په دې باندې تاسې کلیک کوئ. د کلیک نه وروسته دا کوم چې آن دي دا آن چې دی ما سره په هغې ځای کې ایډ دي. زه غواړم چې دا پکچر دا موزیک دا ټول چې دی ځان سره په هغې ځای کې ایډ کړم. نو تاسو راشئ د دې ځای نه اوس کلیک کوئ. اوس چې دی ما سره په دې ځای کې دا ټول ایډ شول موزیک ډاونلوډ ډاکومنټ ټول چې دی موږ سره په دې ځای کې یوز شول. که ووایو چې بېرته زه کمول غواړم صرف راشئ د دې ځای نه چې دی دا تاسو آف کوئ. مثلا ډاکومنټ مه راکوه ډاونلوډ مه راکوه موزیک مه راکوه پکچر مه راکوه او همداسې پرسنل فولډر مه راکوه. ټول چې دی تاسو د دې ځای نه په یو کلیک آن او آف کولی شئ او په دې ځای کې چې دی تاسو د دې ځای نه دا ځان سره ایډ کولی شئ. په دې ځای کې موږ سره دا ایډ کیږي. نو دا چې دی په دې ځای کې موږ سره ایډ شو. دا و زمونږ د ټاسک بار سیټینګ د برخې د سټارټ ټیب درسو چې موږ وویلې دغه یو څو کمانډونه په دې خاطر باندې ټول نه ویو چې ویډیو ډېرېږي. بیا هم د نه په آخر کې هیله کوو که زموږ د یوټیوب چینل مو نوي سبسکرایب کړی بختیار کمپیوټر اکاډمي چینل در سره سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن کېکاږئ چې تر څو زموږ د هرې ویډیو نوټیفیکیشن په خپل وخت تر ټولو نه د مخه تاسې ته در ورسیږي. د الله په امان ښه وخت ولرئ.